السلام علیکم مینوالو یو زل بیا لټون میوزیک په مت کې یو مزدار تکړه هنرمند ما همیشه سره ډیر زیات نازولې هم دی او زه په مین هم ما دغه په غږ باندې دغه په انداز باندې یقینا تاسو ټول دغه په غږ باندې ډیر زیات مینه یقینا چې بل هیڅوک نه موئز مومند ما سره دی موئز مومند بتاو سره خپل حق لمانه لنډې لنډې خبرې او نن تاسو سره کوم کلام شریک کړي هغه په حق لبسک معلومات درکی السلام علیکم جی زه موئز مومند د لټون میوزیک ډیر زیات مشکور یم چې ودا سه محفل جوړ کړی دی چې مونږ ته هم چا پام نو کوشش وکړو خپل دا ما پهلنې چې کوم سونګ ته پرفورم کوم دا یو پښتنو زوړ فلمی سونګ دی کیشور سلطان بیبی دا فرست اوریجنلی هغه پرفورم کړی هغه ویلې دی نو زه غواړم چې هغه لږ په بدل سټایل کې خورتنه شم ویلې ولې چې ما سره په چې کوم ګټار باندې زما رور دی عثمان اور عثمان چې دی فلیمنکو سپینش ګټارسټ دی نو لگ مونږ چې دی ورکې لگ فیټ کو لگ چینجز کو ما سره ظفر استاد ناست دی یو سینئر آرټسٹ دی زیاد دی ډیره زیاته مننه هوپ فلی چې تاسو خوښ شي پزر کے ارمانونا مسل گو پرات دی دچا قسمت کے راتونا بدلو پرات دی دچا پزر کے ارمانونا مسل گو پرات دی دچا قسمت کے راتونا بدلو پرات دی دچا قسمت کے راتونا بدلو قسمت کے راتونا بدلو پرات دی سوک سر بری لیوان دی باز ہو پرات دی دچا قسمت کے راتونا بدلو پرات دی دچا قسمت کے راتونا بدلو پرات دی
چا قسمت کی راتونا بدلو پرتوی نہ چا پسر کی ارمانو نا پسل گو برات دی نہ چا قسمت کی راتونا بدلو پرت دی نہ چا قسمت کی راتونا بدلو پرت دی نہ چا قسمت کی راتونا بدلو